کچ دخپل شما یا میرا نیز دی کچ دخپل شما یا می سمپر دی کچ پاگل شما یا می سمپر دی کچ پاگل شما ولی می سنم حاسی سی زنو ولی می سنم حاسی سی زنو یار لگ بدل شچی بدل شما یار لگ بدل شچی بدل شما یا میرا نش دیکھا چی دیخ پل شما دیر مندنا لحسن ما پلا خیر دی عزیز اخترو تولو مرگرو قومی سیب تیوری اخترانو مشرانو کشرانو تولو تپا خیر دالے ویم او دا شایان دا کمیدنی مبارکی ورکو دا غو مشرانو تا هم اللہ دی واللہ خیر ورکی نب زپو هنیم خوروانیم اگرندیم بس زپو هنیم زپو هنیم خوروانیم اگرندیم بس پاشنا خلکو کې ناشنا یم پردی یم بس او زما نامه یې په خوله راغله نن زما ملګرو زما نامه یې په خوله راغله نن زما ملګرو ما خو ویل زه به تر عمره عمره دی یم بس ته پې پوه شوې منو زه پې داسې پوه شوم دغه داسې یو کوز سپتال وخرته هر ورځ د مینې دایرې تنګوي لکه هوا را پورې بلسه چې ژوندی یم بس او د ستم هر کاڼی زما د ستم هر کاڼی کړه غوره دا زما که کرئ د ستم هر کاڼی کړه غوره دا زما که کرئ حسې ابس د تومتونو خوار تندی یم بس او زما اوږې لا دمه نه مومي د غم له بوجه ډېر ښکلی شعر زما اوږې لا دمه نه مومي د غم له بوجه او چا له ډانډچ زنګو او چا له خوینده یم بس الله دا شعر بیا ووایه ډېره مننه زما اوږې لا دمه نه مومي د غم له بوجه زما اوږې لا دمه نه مومي د غم له بوجه او چا له ډانډچ زنګو او چا له خوینده یم بس او وخت او حالاتو په معصومو ګوتو تاو راتاو کړو وخت او حالاتو په معصومو ګوتو تاو راتاو کړم او زما مثال د پشندي دی پشنده یم بس الله ډېره مننه جي ډېر ښکلی شعر ما زمين ختمه کړه قصه د مصلحت په خاطر ما زمين ختمه کړه قصه د مصلحت په خاطر ما ویل تشول نیکی او زبا دیم بس جبا کلتور پریک دی دبل چال لراشی چخپلا جبا کلتور پریک دی دبل چال لراشی لگا کابچ سڑے پریک دی درم سال لراشی او تا دا تیری توری پدار باندی ما مای اروا تور حالش پزان کو جدا ڈال لراشی تور حالشی جدا ڈال لراشی دا شعر دی وای خپل جب کلتور فریق دی دبل چال لراشی لگا کابچ سڑے فریق دی درم سال لراشی تد تیری توری پدار باندی ما میر و تر حل سی پزان کو اجدا دال لراشی او زمک بسترکا و اسمان دا زان تاو کا دیر خوا زمک بسترکا و اسمان دا زان تاو کا غیب کا دا چانوی نخپل زان دا زان تاو کا او خیدا چې خچ په اعتبار اعتبار مات کړی بیا دا د نستونی خاماران د ځانه تاو کا وا چې لاس باندې دري دري ښه کوله شي ډیر ښایستا ماشا الله په هغه ما د مینې احتجاج مال راضي په هغه ما د مینې احتجاج مال راضي بس غد بدرته نکوم ستا علاج مال راضي او تلاس ته مینې راکه زه به غاره ستا نظار کم رواج باندې زه پوهیم رواج مال راضي.